څه د چا سړی د ملګری تجارت کوي او دا ملګری به له خپل کلی څخه یو بل سیمه ته چې دوی له کلی څخه ډیر لر او مانس کې یو سین غونډه مو هغه څخه به تر شو او ملګری ال تر سوال وي خو د خپل په خو وختونو کې خو د انتقال هغه وسیله چې و همدا خارو کچارو اس په دغه شاون نو د خپل خره باندې ملګری بار کړل او سین چې پورې کوله نو خره څه چل وکړ چې یو ځان یې کوکړ مالګه یو طرف ته ترې تویه شوله او ډېره تویه شوله نو چې کله سیند څخه تیر شو نو بار یې سپک شوی و نو خره همدغه ستراتیجي خپله کړله هر ځل به یې چې بیا نو مالګه وړله یو ځان به یې اوبو منځ کې کوکړ هغه مالګه به یې تویه کړله نو سړی یو ځلې دوه ځلې درې ځلې خو سړی ولیدل چې خر خو والا دام یو څه چلونه یې زده کړي دي ستراتیجي خپله کړې دی نو دا ځلې ورته پخته بار کړله پخته یې بار کړله او خر چې سیند ته ورسېده هماغه پخوانی کار یې تکرار کړ دا ځلې بیا ځان کوکړ پخته اوبو ته شوله چې کله اوبو ته شوله پخته درنده شوله نور هم چې پخته ورکوزه کړه نور هم درنده شوله نو خر بس اوبو من ته وروغورځېده خبره دا ده چې بخت سړی سره یو ځلې کار کوي دوه ځلې کار کوي خو بیا تل کار نه کوي سړی ګیریږي.